زه د پښتون د قافلو سره ځم په نوم دا مشاعره د یکاون محمود په پوسټ ګریجویټ کالج هال کې پرون وشوه چې پکې د صوبې د بیلابیلو سیمو نه شاعران لکه عباسین یوسفزی، بخزاده دانش، اقبال شاکر، عنایت الله ضیا او نور یو شمېر راغلي وو. د نظامت چارې پکې د شانګلي اوسیدونکي زلمي شاعر افسر الملک افغان ته سپارلی شوې وي او په دې موقع د سیمو ځوانانو شاعرانو داسې کلامونه وویل. مخکې به خلکو دستارونه په سرونو تړلي، اوس یې تړلي دي سرونه دستارونو باندې. ښه وي اوږده کله راویښ خو به شي جو پښتانه خو مې د مړو په شان دی. د مشاعرې په دوران په دغه حال کې یو شمېر ځوانان تر 4 غنټو د راغلي میلمنو د نازولو دپاره ناست وو او هر د کوربنو نه علاوه د میلمنو شاعرانو په کلمونو به یې ورته لاسونه پړقول. راغلي میلمانه شاعران هم ډېر خوشحاله وو. لکه بغزاده دانش وویل چې هغه په خپل ژوند کې چې څومره مشاعرو له هم تللی له ټولو زیات خوښ محفل دا یو و. نو هغه څنګه؟ خو بهر دلته یو شي بل ډېر زیات خوند راکړو چې یو څو غزلې ما شروع کړې نو دوی زما سره د ویلې د لاندې لکه زما سره د هلکانو غزل وایو که نه ما به یو شعر په دوی به راسه مکمل کوم نو دغه داسې لږ ناشنا غونته کې راته ښکاره شو. نو نور راته داسې څه خاص ناشنا ښکاره نه شو. د هغې وجه دا ده چې موږ پښتانه ټول یو یو، زموږ کلتور هم یو دی، زموږ سوچ هم دی، زموږ ستونزې هم یو دي او د حالات هم په موږ یو شان راغلو. دغه وجه زموږ دا فکر زما په خیال چې تقریبا لر او بر دا یو دی. شمس مومن دغه مشاعره جوړه کړې وه او هغه وویل چې مقصد یې د پخواني فاټا د انضمام د ختمېدو وروستو د ګردې صوبې د شاعرانو یو ځای کولو. خو وایي په راتلونکي کې به له دې غټه مشاعره جوړوي چې به پکې د جنوبي ضلعو شاعران هم دعوت کوي. چې دا ټول راغونډ کړو نه صرف د مومندو شاعران ادیبان بلکې د لرې نه د پښتونخوا د ګوټ ګوټ نه شاعران ادیبان راولو او خاص کر چې کوم انضمام شوی دی دې له چې څنګه موږ ټاپک ورکړی دی چې زه د پښتون د قافلو سره ځم نو د هغې بنیادي مقصد دا و چې اتحاد شوی دی نو موږ له پخپلو کې هم اتحاد پکار دی، موږ له پخپلو کې هم اتفاق پکار دی، موږ له مینه پکار ده، موږ له ورورولي پکار ده. زلمي شاعر افسر الملک افغان وویل چې پښتون چې په هر ځای کې وي په کلامونو کې باید درد د خاورې دپاره وي او د یو خپل کلام هم د مشال ریډیو سره داسې شریک کړو. نه مې شال لون شو نه مې ستا شړۍ لمدولې ده بیا چې باران راځي راځي زه به سرتوره یمه د قندهار د پیغلې چغه تر خیبره راغله زمونږ چې ځوان راځي راځي زه به سرتوره یمه او دا غټې غټې رڼې اوښکې دا سبق ورکوي چې مې افغان راځي راځي زه به سرتوره یم.